عبدالعزیز اوس له فاریابه هرات ته رسېدلی دی. دی له خپلو نورو ملګرو سره یو ځای د هرات ښار په یوې مسافر خونه کې د انسان قاچاقبرانو ته په تمه دی، څو دوی په ناقانونه توګه ایران ته واړوي. حال خطرم داشته باشه مجبورم باد برم، مجبور نباشم به خدا نمیرم. په دې ستړو مسافرو کې یو شمېر ماشومان هم لیدل کېږي. دغه ماشومان هم غواړي په ناقانونه توګه ایران ته د کار لپاره ولاړ شي. کی مجبور است که اینجا مثلا زن بچه ایش میذاره یک جای دیگه بره؟ مثلا شما میتونی چی سختی ها میکشه، چی درد سری ها اونجا مثلا اینقدر پاش میده، اینقدر میزنه. هر ورځ له بیلابیلو ولایتونو او د هرات له ولسوالیو سلګونه کسان هرات ښار ته ځي او د سفر تر برابرېدو پورې په مسافرخونو کې شپې ورځې تیروي. دوی د انسان له قاچاقبرانو سره تر جوړجاړي وروسته نیمروز ته لیږدول کیږي او له هغه ځایه پاکستان او بیا ایران ته بیول کیږي. نسبت د سابقه کارهای ما خوبتر شده به خاطر که مردم از دیگر ولایت ها میان میرن طرف ایران. اگر 30% پاسپورتی بره 70% دیگر غیر قانونی میرن. دالا په کره توګه معلومه نه ده چې په ورځ کې څومره افغانان په ناقانونه لارو ایران ته ځي. جوانای ما با صبوری با کمی تحمل کردن شرایط و وضعیت فعلی که ما درک میکنیم بعضی مشکلات وجود داره، بالا اینا فائق بیاین و کوشش نکنند از راه های غیر قانونی خواسته باشد از کشور عزیز خود بره. و د تیر حکومت له رانسکوریدو وروسته ګاونډیو هیوادونو ته د افغان کډوالو د ور اوښتلو بل پړاو پیل شوی او دغو کسانو هم د بیکارۍ او اقتصادي ننګونو له امله دغه ګواښونکي کډوالۍ ته زړه ښه کړی دی.